سهار تولنیز او فرهنگی خبرونه هر سهار و بجی او دیرش دقیقی سلامونه اونه که سلامه دوستانو منه پدی هیله چه روغ جوڑ خوف و خوشحار و دوزن پتول و چار و برلاسی و سی سهار ما دوستانو پا خوخی و خوشحالی سر پیل کرده تل کو سیر نو سهار پشار که خبرونه دو تست دوستانو بهتر معلومه ده چه پدی خوانون که منگ تل حسا کب جتا سپاره پا سیدوی که ملمه و دو همدرنگا تازه و زنگر و موضوعاتو با نباس بلو دوستانو پنه خوانون که هم یا هم سهار پشار که دوزن سر ملبانه لرو همدرنگا یو موضوع باندې هم بحث درو دینه مخکې چې موضوع تر شو یا هم د سهار خدمت تاسو درو پیژننو هرې خرغلا سره په خیر ډیره مننه ته هم خیر علي سلام مننه سلامونه اونې کې هلي مې باندې قدر مې کتن کو هله لرم چې دو قوم جوړ وسېږي او سهار به مو خیر او خوشاله سره پیل کړو وسې درنو کتن کو زمو خبرونه پای شو لا هله د خبرونه را سره تر پای پورې وګورې او مالتي امو کړې لکه څنګه چې عبد الله یادونه وکړه موږ همیشه کوشش کوو چې په خبرونه کې موضوع هم ولرو نن سهار خبرونه کې خوشبختانه موضوع هم شته مېلمه هم لرو په خبرونه کې نو لکه د موضوع په تړاو به تاسو هم معلومات درکړو مننه هدا څنګه چې یادونه البته وشو چې موږ خبرونه کې موضوع هم لرو په سړو کې مېلمانه هم لرو خو یادونه به کوم ډېر یو مهم موضوع باندې بحث کوو چې هغه د خون کې ورځ د نړۍ په کچه بېلابېلې ځایونو کې لمانځل کېږي خوشبختانه چې په افغانستان کې هم په ځینې ځایونو کې د خون کو نړیواله ورځ لمانځل کېږي همدا خون کې دی چې موږ یې ګورو نو سبا بېلابېل قربانیانې ورکوي چې تر څنګ یې مشکلات هم ډېر زیات دي خو هغې غواړي چې په دومره ستونزو مشکلاتو سره سره هغې ودي د خون کې هغه پاکه دنده ترسره کړي بېلابېلو ځایونو کې که موږ وګورو زموږ خون کې شته دی ځکه چې که چېرته موږ دولتي اداراتو ته وګورو همدا خون کې برکت دی چې موږ یو ښه رئیس جمهور لرو یو ښه انجینر لرو یو ښه والي یو ښه ډاکتر لرو برکت د دې ستونزو مشکلات دی په ځان باندې تیر کړي د میزان دیارلسمه د معلم ورځ ته ځانګړې شوې ده دا ورځ هر کال د افغانستان په مرکز او ولایتونو کې د معلم ورځې په نوم لمانځل کېږي سږ کال هم د افغانستان د پوهنې وزارت په چوکاټ کې د دغې ورځې د لمانځنې مراسمو ته تابع شوې ده معلم هغه څوک دی چې نوم په اورېدو سره د انسان ذهن ارزښتونو ته یو لوی سلی انځورېږي معلوم د خپل هیواد بچیان روزي او سالم انسانانو په څیر یې ټولنې ته وړاندې کوي خپله سوځي خو نورو ته رڼا ورکوي او غواړي چې د نورو بچیان له نورو سره سیال کړي فقر غربت ناچاري بېوزلي او بېکوري یو معلم ژوند ناچارۍ انځور دی چې ورسره لاس او ګرېوان دی د افغانستان د پوهنې وزارت هم مني چې معلمین ډېر ستونزو رنځ وړي او معلمین ډېرو مرستو ته اړتیا لري د پوهنې وزارت د معلوماتو له مخې په ټول هیواد کې 200,000 معلمان لري چې په 2,000 ښوونکو ښوونځیو کې د تدریس چارې پر مخ بیایي د حقوقي چارو کارپوهان وایي که د معلمینو د فقر او ستونزو ته د حکومت پر وخت رسیدګي او پاملرنه ونه کړي نو پوهنیز نظام به نور سختو ننګونو سره مخ شي دا نو هغه موضوعات دي چې په ډېرو کې هم لیدونکي شاید له دې نه آګاهي ولري خو بیا هم موږ ټولو ښوونکو ته خصوصا د افغانستان ښوونکو ته زړه د تله د دې د ورځې مبارکي او په دې هیله چې هغه ستونزې مشکلات چې دي وګالي د دې وروسته موږ د دې شاید نه وس او واقعا معلم هغه څوک دی چې نن سبا موږ په دغه مقام کې ځای لرو یا قرار لرو ټول د معلم له برکته دی که چېرته یو څوک په وزیر چوکۍ کې مقرر اوسي هم تر نورو لوړ مقاماتو رسېږي همدغه معلم دی چې هغه ته زده کړه ورکړې ده موږ هدې وګورو برعکس په نورو هېوادونو کې تر ډېره پورې په معرب باندې کار کېږي په استادانو باندې کار کېږي تر څو یو ښه راتلونکی هغه اولادونه ولري هغه څوک چې زده کړې کوي خو هما برعکس که موږ افغانستان کې فکر وکړو د معرب برخه تر ډېره پورې موږ کمزوري ګڼلی شو ځکه چې هغه څه چې لازم دي هم په کار تر دې مهاله پورې رسېږي ورته نشي دوستانو په خپلو کې نما سره نو د بېسودو د ښوونکو شورا عمومي مسؤول البته محمد ګلاب حقیار او همدارنګه استاد احسان الله نیازی ما سره په خبرونه کې دي هر څه د مخه تاسو ته د ښوونکي ورځې مبارکي او ښه راغلاست ژوندې اوسئ مننه تور رمضان خوشحاله اوسئ د ټول افغانستان او ټول نړۍ ته د مرن د ورځې مبارکي اگر سب تاسو هم قرار لاس ان شاء الله وسه زه هم په لمړی کې تاسو دا ورو خورتا او به د شرق رادیو محترم اداري سټاف او ټول لیدونکو او ریدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم د دې کې چې ټول د صحت او د عافیت په جامو کې پټ وي او ټول د ملت ته یا د ټول نړۍ معلمینو ته د معلم د ورځې مبارکي وایم او خاص کر هغه معلمین چې مخلصین وي په خپل وظیفو کې او خپل وظیفو ته ژمن خلک وي هغه ته هغه ته هم زموږ له طرفه د معلم د ورځې مبارکي وړاندې کوم صاحب په فایل کې به راشو دې ته چې نن د معلم ورځ ده څه احساس لري او له کومه وخته په افغانستان کې د غوره کې منګل کېږي
د معلم زخه الحمدلله نن ورځ ډیر زیات خوشاله احساس کوم چې ما د دې ورځ نه یو ورځ لامخ کې چې زمونږ خنځی ته لاړ او په خنځی کې زخپل دی وناسو خنځی د پاغي کې د استادې دنده مخ په وړاندې ورم نو هغه د شاګردانو د تاریخ نه چې موږ تک مبارکي راوکړل کېدا او کومه مینه راکړل او کوم عزت راکړو ما ته دا ډیر د خوشاله احساس راوبخو خو تر ټولو نه زیات چې زه په دې خوشاله یم د معلم په دغه سپېڅلې دنده باندې چې زمونږ جناب نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وای چې انما بعثت معلما زه معلم را لېږل شوم چې دې وظیفې ته راغلی یم د دغه حدیث دپاره راغلی یم چې د الله رسول معلم را لېږل شوی نو د دې په خاطر ما ته تر ټولو زیاته خوشحالي چې رابخي دغه ټکی رابخي چې معلم ډېر لوړ مقام لري راد صاحب دغه ورځ صرف ښوونځیو کې لمانځل کېږي یا هم ځانګړي کوم ځایونه م شته چې هلته ښوونکي راټولېږي او دغه ورځ لمانځي یا هم تېرو کلونو کې څنګه لمانځل کېدله دغه ورځ څه کال څنګه مخکې کلونو کې به دغه ورځ د معرف ریاست په یو ښوونځي کې یا په یو تالار کې به یې لمانځل او مشران استادان به یې ټول لاغوښتل او استادانو دپاره یو څه مادي او معنوي ډالۍ به یې برابرولې هغه به یې ورکولې لکه د تېر مخکېنی رئیس صاحب استاد الاده په وخت کې دا کارونه به کېدل اوسنی رئیس چې کوم دی د ده په وخت کې یو ځل په هغه لومړي کال باندې ولمانځل شو نه پوهېږم چې هغه هم د کوم استادانو احساس و خپله جناب رئیس صاحب د دغې شي سره نه پوهېږم علاقه نه لري نو معلم ته نو په یګم چې څه وځه دا کال نو کولای غواړی چې په خو یعنی څه کال نو کول نو په نسبت دې به ځي بهتري راشي نو بهتري راغلی بهتري راغلی د مخکې کلونو کې ډېر خسته دا کال چې د زمونږ په یوه لیسه د ناهیده شهید په نامه باندې لیسه د پاره کې د معرف او د معلم مراد منځور شو دا هغه په دسي منځور شو چې یو مدیر د معرف ته بل رئیس د معرف ته دی او مګل ته شاګردانو او استادانو د نکړې دي نو نور له سو استاد په یو ځای ما غو استادان د دې مستحق نه دي چې په دې ته د معلم خوشحالي او بخښل شي دا ټول نګرار او ټول معرف د دې د به چې دا خوشحالي کې برخه والی کړي اسم نوی هغه مشان فرار خو باید وغوښتل شي خلاص اوسې استاد نظر را بشو تاسو سم روخ کیږي تاسو د خون کې سپیشلی دند تر سره کوي بسم الله الرحمن الرحیم زه په خپل وار سره تاسو حضور ته د شرع د رادیو د تلویزیون له لارې نه زما دی وظیفې اشغال د وظیفې په ځای له سره یو ته اون کار نه لري په خواني رئیس جمهور حامد کرزی په اول دوره کې ملما دی وظیفې د معلم د سپیشلی وظیفه په غاړه واغست کله چې نظر صاحب په دغه وختونو کې یا هم دومره کلونو کې تر کومه حده پورې تاسو خپل دغه وظیفې نه رضایت ښیوئ والا ماشاءالله معنوي ارزښتونه د معلم دپاره شته دی هر اورګان ته چې موږ ځو همدا زموږ دپاره ډېر یو لوی افتخار ده چې په هر اورګان کې زموږ یو دوه درې شاګردان موجود دي او الحمدلله د موږ ډېر عزت یې کړی دی موږ ترنه خوشحاله یو کراش مهرباني نیازه صاحب دا مړه ته وایي چې اوسني حالات کې د ښوونکو وضعیت څنګه ارزوي تاسو یاره مادي اړخ ته که موږ وګورو معلم ډېر یو ضعیف حالت کې قرار لري ځکه اوس هغه معلمین چې دولسم پاسان دي یا فرض مثال څوارلسم پاسان دي د هغوی شپږ زره معاش یا اووه زره روپۍ معاش دا خو د یو فامیل دپاره په دې قیمتۍ کې په دې ګرانه کې قطعا اکتفا نه کوي او تمام عمر او ژوند یې او اته د یو مریض پیسې ولا که په یو معلم باندې پوهېږي خو الحمدلله هغه معنوي ارزښتونه ده چې ګورو بیا هم موږ خپله ځان په خپله ډاډه کوو او خپل سپېشلې دندې ده صاحب مخکې داسې ویل کېدل چې د ښوونکو معاش به لوړ شي په دغه برخه کې به یو لړ پاملرنه تاسو ته کېږي څنګه دغه برخه کې آیا ستاسې معاشونه لوړ شوي دي که نه نه تر اوسه پورې خو څه هغه امتیاز چې معلم ته هېڅ امتیاز یې نه دی ورکړی خو دا چې حافظ صاحب موجود دی دوی تللي وو کابل ته صرف شل روپۍ معقول خو هغه هم خدای خبر چې کال ته والا کېږي که بل کال ته خو تر اوسه معلم ته نه برخمن شوی اکبر صاحب کله شو تاسو ته په تېرو کې هم داسې اورېدل کېدل چې تر ډېره پورې فوکس په دې و چې باید د معلمینو ژوند دی ښه شي او هغې کومه ستونزې مشکلات چې لري هغې ته باید رسیدګي وشي کله شو اوس مهال کې هغه عمده ستونزې چې ښوونکي ورسره لاس او ګریوان دي څه یا هم تر دې مهاله پورې رسیدګي ورته شوې ده او که نه په تېرو کې دا اوازې ډېرې زیاتې جناب رئیس صاحب جمهور هم دا په خپلو کمپینونو وخت کې نور مشران او ډاکټر صاحب عبدالله هم په خپلو کمپینونو وخت کې دا وعدې کېښوستلې ځان سره او ویلي به یې چې موږ به د معلم ژوند ته ډېره زیاته پاملرنه وکړو خو یو هم په خپلو وعدو کې سپېڅلی نه شو هغه خلکو خپل وعدو کې سپېڅلی نه وو خو معرف هم د معلم ژوند ته د ښه کولو په خاطر باندې ژمن نه دی
خپله اوس وخت چې ګورو دغه نیم ورځ حالت به زه تاسو ته وایم زموږ سره په هر ولسوالۍ کې 1500 300 400 خو زه هم استاذانو قراراتیانو استاذانو نو دوی دوه دغه سپېسلې دنده مخ په وړاندې وړله دا اوس انټرنونه شروع شو مکاتب شروع شول استادان په کور کې نه ولیدي هغه کوم چې قراداتي استادان هر استاد چې رسمي استاد چې کوم قرارداد په معرف کې هغه ته دومره مسؤلیت ورته غاړه شوی چې د درې او د څلور او پنځو استادان حتی مسؤلیت ورته غاړه دی هم خو اقتصادي ژوند یو اړخ دی چې هغه خو د معلم تر ټولو په افغانستان کې تر ټولو کمزورې طبقه د مالیاتو د نګاره د مالیاتو نه هغه به معلم وي او اس توجه چې ورته کېږي هغه د معلم ژوند دی دوی خواته کې معنویت وګورو چې معنویت هم په ورځ په ورځ د خپلو تر لاندې کېږي یو خوا نه د کور د غریبۍ مشکلات او ذهني فشارونه بل خوا نه د درس تړیاوي او هغه نه زیات حجم دا د استاد د وس نه د با خبره زه به تاسو ته د نن ورځ خبره وکړم د پرون ورځ خبره به زه تاسو ته وکړم چې پرون ورځ خپلې لیسې ته تلم ما درې سیم په یو ساعت کې کنټرولول یو ساعت به مې لږ ساعت به مې درس په یو صنف کې وویلې اتم نه هم اووم صنف تدریس سیمپونه ما سره سنګ په سنګ ناست وای به ما کار یو صنف ته به لاړم لږ درس به مې وویلې بیا به مې د دې نه منډه کړه چې لاړ شم هغه شاګردان کینوم الله تاسو کینو بس یا تاسو درس وایي یعنی دا زه خو زه خو یو ځوان یم زما کې دومره انرژي شته د استاد په څیر سپېسلې د سپینګیر استادان دي چې په ماری کې زیات تجربه لري دوی به دومره انرژي د کمه کې ماری دې د پاریس تصمیم نه لري هغه څه فکر کوي دا سره دوه ستونزو سره مخ مخې مادانو کې په نور نړۍ کې هم ماری باندې ډیر کار کوي په خون کو باندې ډیر کار کوي ځکه برکت دی چې یو ټولنه پر مخ لري کېږي هم په مخ باندې ځي ساسې پان ولې زمونږ په هواد کې خون کو ته د ژوند توجه نه کوي اصل زمونږ پر راس کې خلک اهل خلک نه دی ګمار شوی زمونږ پر راس کې خلک ژمن خلک ندی وظیفو ته وفادار خلک ندی دی تجارت په سیستم راغلی دی او ځان ته وسه عایدات ترلاسه کوي او نور بځي هغه هر څوک وي زموږ مشران اصل ژمن خلک ندی که چېرته ژمن خلکو د هر کارونه به خپل په پلان مطابق روان هیڅ معرف سره دا پلان نشته دی نن دا د مکتب خلاص شو دی سره دا پلان نشته چې دا قراردادي استادان د مخکې د مخکې نه غوړل باید دا نن چې د مکتب کلاسیک به تا استاد موضوع معلومه ده چې استاد ته د کومه کې شاګرد راغلی استاد د کومه کې استاد نشته دی خو په هر مکتب کې شل او دیش تم کوم دسی اضافه ته تغیر زما په نظر مشکلات او ستونزې خون کو پوران دی دې ځکه چې موږ یو شاندار اورزم د دې منځله د فارن د رویلت به همداش اندغه وجه ده چې د استاد ژوند ته هیڅ څوک بغل کې نه مخکې د راورځې لږ مخکې کبینه لږ خو لږ به توجه کېدله اوس تورس تورس نور د معلم تانې څومره چې تکلیف غاړي چې ریشي او څومره چې زفل کېږي وي ځپي اورس تورس دغه سي حالات روان دي نیازه سپتاس رات دا وایي چې په ځینو خوانځیو کې اجازه نه ورکول کېږي چې د معلم ورځ ولمانځل شي لا د دې سره نه نه ته خو دې امنیتي ستونزې دي چې دې ته هیڅ نه ډارېږي دې بم نه ډارېږي نو باسي باسي فجایا او انتخاب مطلب اړ یو ډار لري مونږ ته رسمي مکتوب راغله چاته لین په سر شاګرد نه دراوي هغه ملي شروع دی لین په سر مو وایي نو دا که شیان او ممانعات او مخنیوي دي هم د دې څنګه نه دې سپ کو ګورو خون کو د پاره دی ولسمشر پرمان د مخې دی یو نمره یا هم سرپناه جمعره شوی و او کرا شو تر کومه حدا پورې د غژمنه چې شوی و تر سره شوی یا هم کوم سازانو خون کو تر دې مهاله پورې نمرې بهش کې برخه غسه یاره کپدی باربانی ما غوی نو د دیرله سو شپګت یوم کارنا شپګ زیز په پارلمان ته تل او ننګرار کی خو الحمدلله د سي دروازه ولا کی کی مانی دبولې یو زرا راته د چاغت درمسال وای هغه درمسال ته نه تل نو خو ولا کی د یو چارو د دروازه نه پرخی خو متاسفانه یو ځل دې چې د غصب مخه ونو شي د مون چارو د غصب نه ملاتړ ستاره کوي ما غاصب نیولی دی بندي کړی نه دی او یو سناتور د زلمی زابلي په نامه باندې راغلی مازدیګر یې بېرته خوشي کړی خو د مونږ ولایتي شورا او یا پارلمان والله په بله کې د یو معلم پښتنه چا کړي کله شو ناجی صاحب تر ډېره پورې که وګورو ژمنی کېږي یا هم د نمرو ویش لړۍ تقریبا څومره چې ما اورېدل مسله خلاصه وه چې په ټول خونکو باندې بهشل کېږي انشاءالله په دې کې ستونزه نشته څه فکر کوئ کم دغه ځمکه چې د خونکو په نوم باندې تاسو درکول کېږي دا شخصي ځمکې دی چا چې وروسته دا وګیر پیدا کېږي یا هم څنګه پلان دی دپاره دا خو بکر باید ځمکې دي دولتي ځمکې دي او دا وزارت معارف دی وزارت زراعت نه په بیا اخیستل شوی دی مطلب هغه پیسې تحویل شوي دي ټول مراحل تیر شوی مونږ ته اسناد په لاس راکړی دی خو دا چې د شارسازۍ نه مطلب مونږ بیا هم زه ورته کور ودانۍ وایم چې هغه للما ولي حکومي مونږ سره ډېرې منډې کړي دي ډېرې ستړیا ګاللې دي او زمونږ تقریبا یو دوه توزیګانې ما د هغې په همکارۍ باندې ترسره کړی دی یو څلور دېرش نمرې مې یو ځلې توضیح کړی اووه شپېته نمرې مې بل ځل توضیح کړی دی
خو دا وسم دیو سلا تریج تجربه زمکو کورکی نه غیسته ده خو متاسفانه چه تروس نه نقشه راغلی ده و نه تدبیق شوه ده خو پا الوزلو که همدغه للمه اولی حکومی مونږ سره منډې تللې کړي دي او بیم کې یو بیم کې او ما سره ژمنه هم کړې چې انشاءالله دغه نوی وزیر چې راغلی دی شهر سازۍ که چېرته پارلمان تصویب کړ ستاسو کار زه مخکې کوم او زه انجینران درلیږم او خط اندازي شروع کړي توضیح شروع کړي توضیح ده زه پخپله راځم هغه مخکې توضوګانو ته هم راغلی وه خپله او دې توضیح ته ان شاء الله په خپله راځي حقیقت صاحب تاسو راته دا وایئ چې د ښوونکو ستونزو ته تر کومه رسیدګي شوې ده او که نه ده شوې غوښتنه مو څه ده د حکومت نه د ښوونکو ستونزو ته خو رسیدګي ډېره کمه شوې ده ډېره کمه رسیدګي کېږي او د حکومت څخه هم غوښتنه هم همدا ده چې د ښوونکو ستونزو ته رسیدګي وکړي څنګه چې مخکې موږ په لومړیو کې دا خبره یاده کړله چې اول کې موږ د معلم معاش ته وګورو د معلم دغه کوم معاش چې ورکول کېږي کومه دغه بدله چې د په درس په مقابل کې ورکول کېږي دا ډېره زیاته کمه ده ډېره زیاته کمه ده هېڅوک د دې د آواز دا اوري هر ادارې ته چې ورځي لکه څنګه چې جناب استاد ویلې چې هر ادارې ته ځو موږ ته چې دغه یو شی ویړ بخي خالي هغه همدغه ویړ وي چې زموږ شاګردان دي او هغه په ادارو کې چې ناست وي نو موږ هغه چې وګورو په هغه باندې خوشحاله یو هغه هم ډېر کم تېره شاګردان وي ډېر شاګردان وي چې هغه بیا خپل استاد نه پېژني نو پیدا کېږي هر قسمه هغه خلک وي چې په کوم په فساد باندې مقرر شوي په هغه اداراتو کې او د مکتب نه په دغسې شکل باندې تېري وي چې هغه د قومندان او د وکیل او د پلانکي او د پلانکي زوی وي نو هغه خلک چې وي هغه خپل استادان ته ژمن نه وي بیا سبا دغسې معرف ته کار هم نه کوي او که چېرته اوس نن سبا خو چې زموږ کوم مشران دي هغه ټول په خارج کې درسونه ویلي د هغې دلته استاد نه لري او د خارج د استادانو خو دا دغه نن مې یو مطلب کتو په فیسبوک کې چې هغې کې لیکلي وایي چې په اټالیا کې چې دی وایي درې کسان وي چې دا د سړک د سرې کومه سره علامه چې ده د دې څخه بغیر د سرې علامې د لاندې هم تېرېدلی شي چې هغه درې کسان دي چې دی یو د اطفایه ډرایور دی د اطفایه موټر او بل د امبولانس ډرایور دی او درېیم ورپسې ښوونکی دی چې دته یعنې د دوی ممانعت شته ګوره اتفاقیه کې ځي خو د اور دی او کمبلانځ یې زخمي به وي خو ښوونکی دومره لوړ مقام لري چې دا به هم د دې سترې باقۍ څخه بغیر تېرېدلی شي سیوډان ته د سیوډان په باره کې یو مطلب لیکلی چې هغلته د ښوونکي دومره لوړ مقام دی چې ډاکټران یو ځل دغه جمع شوي د هغې د معاشونه ډاکټرانو کم و نو دوی د ډېر زیات هلې ځلې کوو چې موږ ډېر زیات وظیفه اجرا کوو دا کوو هغه کوو نو بالاخره هغه د وخت رئیس جمهور وي ورته ویلې چې تاسو دا سوچ مه کوئ چې د هغه چا څخه به ستاسو معاش زیر شي چې تاسو یې روزلي یاستئ هغې خلکو سره دا نظریه ده چې موږ یو چا روزلي باید هغه خلکو ساتو هغه خلکو نازو چې دا وطن جوړ شي تاسو وګورئ نوره نړۍ چې کامیابه ده هغه په دغه استاد ته سر کامیابه ده همدغه استاد دی چې شاګرد ته سره کوم روحیه ورکي همغسې کېږي دا وطن چې نن د بدبختۍ سره مخامخ دی د خلکو ذهنیتونه خراب دي وجه دا ده که چېرته د خلکو ذهنیتونه په دې جوړ شي چې دا زموږ هېواد دی او په دې کې به پاتې کېږو او په دې کې به ژوند کوو بیا هېڅ مشکل نه رامنځته کېږي مشکل دا دی چې نن سبا دا بې امنیتي چې دا د تعلیم سره نه مینه چې ده همدغه علت دی اگر صاحب که وګورو نو نړۍ خو د ښوونکي لپاره ډېر څه کړی دی او د معرفت برخې کې موږ ګورو تر ډېره پورې پیاوړي دي د ښوونکو دپاره په دومره دندو کې او دومره مشکلاتو ستونزو کې یو خبره چې ښوونکي تر ډېره پورې خوشحاله دي چې هغه د نمرې مسله رامنځته کېدله د یو طرف نه حکومت یا هم جمهور رئیس صاحب زموږ اعلان کوي چې هر استاد ته د یو سرپناه ځمکه ورکړ شي بل طرف نه بیا هغوی کې دا وګیر او غاسبګر پیدا کېږي چې هغه هم بالاخره حکومت ته ځي ستاسې پان یو طرف نه ویش شروع کېږي بل طرف نه بیا دا وګیر پیدا کېږي بالاخره د دیو به ستونزه پسې کې هم لوی لاس دی نه غواړي چې دغه پروسه د جریان عمومي ما چې مخکې دا خپل خبرو کې یادواري هم وکړله دغه لاندې طبقه یا د جناب رئیس صاحب جمهور نه پوهېږم چې یاد خپل خبرې بېرته نه تعقیبوي یا خپل فرمان بېرته نه تعقیبوي همدغه هم د وظیفه کې غفلت دی زه ورته غفلت وایم چې خپله خبره بېرته نه تعقیبول یا خپل فرمان نه تعقیبول رئیس جمهور خو په شپږ اتیا کال کې امر ورکو یا اعلان یې وکړو چې ټول معلمین ته باید یو نمره ځمکه ورکول شي وزارت معرف ته ډیر زیات شارکونه انتقال شو چې دا غي د جملې نه ډیر له شارکونه د ننګرهار ریاست ته یعنی د ننګرهار ولایت ته انتقال شو لکه څنګه چې نازي سیب ویلې په سرخو د ولسوالۍ کې زمون یو کم تعداد استادان ته نمرې رسیدلې اوس نور ټول غصب دي یا پاتې دي هم د معلم ځمکه غصب یې هغه د وکیل سیب نوم چې واسو کوري ودان دا چې کومه توضیح شوې دا غي په مټ شوې ده تاسو ما د بیسو د بیلګې ویلې د بیسو د ولسوالۍ شارک چې دا شپږ میاشتې مخکې توضیح ته ماده د اس قانوني ستونزه نه لري خو معرف اوس نه غواړي چې توضیح کړي ورسته ورځ هغه څه هدف یې چې هغې ونه غواړي دغه توضیح د صورت عمومي یا هم حق د حقدار ته ورسیږي د دې دو زه چې نور نه پوهېږم اولس به په دې ښه پوهېږي چې د دې دو هدف شاید زه چې سوچ کوم یا به هدف دا وي چې دغه غاصب نه به ویریږي غاصب ورته وایي چې دا مه توجه کړه ځکه دا لاړې اوږدول شي نور مشکلات هم ولاړ مشکلات ورسته ورځ غاصب پکې لګېدی غصب کېدو معلم نمرې غصبوي
شاید د غاصب نه بویری کی یا به د غاصب سره دوست وي او ملګری بوي یا به د غاصب سره ملګری وي چې ولا ځنه مونږ نه توجه کو تاسو دا کی او معلم مو مزدش سوک نشته د سیو مشر سوک نشته چې هغه تر نامه کې شو معلم ورپسې شي او معلم دې ته نور دې د مجبورۍ چې بس د شاګرد ته درسونه وي او مکتب بند کی او راو چې سره بند کی بس د غستون ز تر کومه پور تاسو او هغه ادارو سره خپل شریکه کړی د چې تاسو د برخه کې ستون ز لري هغه ورته رسید کی وکي زمون چې کوم اداره چې دې ټولو سره شریکه کړی دي که تاسو پارلمان وګوري پارلمان تم رسول ولایت شورا تم رسول ولایت مقام تم رسول دا خپل زمنګ د لومړي مقام چې واخد په هني مدیریت د مدیر د معرف سره بار بار دا موضوع شریکو چې و مدیر سیب ته پاسې ګره موضوع په سلا شبس وې زه رئیس سره ګورم مورته ورځ ویل چې دا نقشې په دفتر کې مو جوړوا دا کار په کولو کې کې د کار په سي ګرځېدل غوړي دا به دوشي شپږ کال دی په معلومینو منډه واخلې دي معلومینو دې حتی راورسو استاد په دې حق لکه څه کوي نو هغه د غسیناس وی او نن پښنیات کوم او سبا پښنیات کوم او کلونه باندې کې تیریږي او معلم غریب ناشته نو دې ته مناسب ولې د اقدام دوی نه کوي تاسو اصلي لامل څه شي غنای چې دوی د تاسو ورته بار بار وایم خو مګر هغه کوم اقدام نه زه چې اصلي لامل ګورم یو لامل دا دی چې د دې خلکو ګټه پکې نشته تاسو ما مخ کې ویلي چې د دې خلکو شخصي ګټه ګټه کې د پکې غو تاسو ته به توضیح وکړي او چې شخصي ګټه چا نه نو به توضیح نه معلم د خپل کار کار خبره دا او دا بار بار ویل شي وي او بار بار مونږ نه غوښتل شي وي د دې د خپل ګټه غوښتل شي وي مونږ د دې ګټه نه دی منلي اگر دې په دې خاطر نه دی منلي چې هغه د معلم حق دی او د معلم حق به چاته نشو ورکول په دې خاطر باندې په هر ځکه ځندول کیږي تاسو اوس وګورئ د بټي کوټ ول سوالي د کوټ ول سوالي د دې ته پر شارکونو د پارس به کې انتقال شوی هغه ځم کې راواز تر اوسه پر هغه معلومات ځم کې خوندان شو هغه راست شهري مکاتب ته ورکړي شهري مکاتب ته دې په خاطر باندې اوس انتقال پر سره روان کړی چې دې کوم موږ معرف ریاست خپل پکې شامل شو موږ پکې نمرې واخلو قانون مطابق مامورینو ته نمرې نه ورکول کیږي دا خاص کر ځانګړې د جناب کرسي صاحب د کور ودان چې تدریس چې هغه را استاد چې د یو شاګرد د وطن بچی ته یو ټکی درس خي هغه د پاره دا امتیاز دا د مامور د پاره دا امتیاز نو نو په دې خاطر باندې دی د هغه د نور اول سوالو زم کې را واغستي شرط ورکړلې چې په شار کې خپل ورسره شریک شي خو د شار زم کې هم تر اوسه پر نه دی انتقال شي استاد نیازی سے باید سو شي خون کو د پاره په حال وضعیت کې ولا خون کو ته ټول مسئولیت چارواکو په غاړه ده لکه چې څنګه حقیقت شد د خبرې ته اشاره وکړه هغه خپل شخصي ګټو ته ترجیح ورکړي مګر ملي شتمنۍ ته ورچي او دا چې یو معلم ذهن نارام نه وي سکون نه لري هغه به د تدریس چارې څنګه پر مخ بوزي من خو خپه دي من افغان علت هم دغه شته چې کله مطلب افغاني په کلدارو باندې بدل شو زه په دې خوښ یم دا زمونږ او تاسو ملي هویت دا مطلب دې باندې زه ډیر خوښ یم چې دا کلدار نو مم دې افغانستان د خاورې نه ورک شي خو بدبختانه بیرته د نرخونو کنټرول نه و دا چې اوس معلم په خپل یو ټیم معلمي کوي او یو ټیم یا د قانوني یا زمینداری یا یو بل دنده ترسره کوي نو چې ذهن دا آرام نه وي دغه تدریس چارې هم د خوند ځای دی سپټر ډیره پورې ویل کیږي چې خون کې طبقه د ډیر اقتصادي مشکلات سره مخ وي اکثره وخت کرا شو تاسو چې یادونه وکړل چې اوس د بای لړوالې هم را مې سکیږي د خون کې دونه ماشت چې هغه نشي کولای بیا کورنۍ پیج د ما مطلب هم دی چې اوس وس د ما خپل 9500 روپۍ ماشت ده مخکې چې کلدارې ویش چې ماته به مګلیشن 0 روپۍ ته جوړه ده خو په شرم سره میاشتې تیرو خو بدبختانه چې د نرخ کنټرول نشته ولاکه اوس لس ورځې موشي نو د دې تر څنګ زه خپل اول مجبور یم 15 جریب په ټایم اجاره غسه دا اوس مې پالک و درنیو د شان کړی لی دي پس د وخت نه زاږي کې مصرف یم نو دا غسه ټول سازان ذهن نه آرام نه دي په سکون کې نه دي زمونږ د چارواکو دا بخت بدبختی ده قسم را باندې حق نه لږ جمعه ته وش کس نه مندګان هغه وخت چې سلیم قندسه دلته والیو چې مونږ لاړو د مونږ جرابې او د مونږ پکولونه هم تلاشي شو موبایلونه مونږ نه واخیستل شو او چې کله لاړو غاصب دی هغه تر څنګ هغه ته هغه د مشاور په صفت باندې مونږ سره خبرې کوله هغه په فرونر ګاډي کې تلاو دا ټول دي د چارواکو کمزوري ده د کا چارواکو بیماني ده د چارواکو او ساده ده تر کوم حدا پوري چې مونږ په دې باندې پیګو څنګه چې هغه سره هم یادونه کوي چې کم خلک چې په مونږ باندې مقرر دی هغه تر ډیره پوري خپل دی وظایف ته وفادار نه دي کچته د حالت هم داسې دوام ومینو دي خون کې ژوند به کم مشکل سره ولا چې ورځ تر ورځ مشکلات خو د مونږ زیاتېږي ستونزې د مونږ زیاتېږي ځکه د مونږ دغه د معرف په چوکاټ کې چې زه درته وایم دا هر یو خپل موقف ساتي او مطلب د معلم دفاع نشي کولای د جاداري که زه د دفاع وکم دا چوکې دا موقف برانه لاشي هغه هر څه کوچې ته دغه ستونزو ته رسیدګي ونشي بالاخره اقدام وستاسي
کچته دغه ستونزه ته رسیدګي ونی شي دغه شوراګانی چې کوم جوړی شوی دی د معلمینو اتحادیه دا شوراګانی چې ورته ویلکی دا چې جوړی شوی هم دی د پاره جوړی شوی چې د معلم غږ جی کی او دا خپل نه دی جوړی شوی دا خپل وزارت معرف جوړی کړی دی هم دی د پاره جوړی کړی چې د معلم منسجم شي او د معلم غږ ترمنګ را ورسیږي هغه کې جناب وزیر سی فاروق وردګ وکړ دی ودان چې دغه شوراګان ایجاد کړی دی او دی ته رسمي باندې بیرسته واغستل شو له وزارت عدلی ورته رسمي جواز ورکړی او مدني نهاد په نامه باندې دا بدل شوی دی نو موږ دا حق لرو چې بیرټول هغه مدني حرکتونه کوم دی دا ټول په لار واچو کاغه مکتب بندول وی کاغه سرک بندول وی کاغه د معرف دروازه بندول وی کاغه د ولایت دروازه بندول وی یا هغه په سرک او یا په ولایت د مخته خیمه وخل وی نو موږ به د ټول لارو نه به کار اخلو په دغه لارو به الله سپوري کو خو به هم په دې مشان باندې غک کو چې د معلم په درد باندې و دردېږي او د الله څخه ویریږي او د هغه عظیم او لوی ورس څخه ویریږي چې په هغه ورځ به په محشر کې مخامخ کیږي الله ته د الله حضور ته مخامخ کیږو او بیا به حساب کتاب ورکول کیږي او موږ سره به د دې حساب نه وي او په معلم باندې زړه وسوځوي قسم پر الله رئیس د معرف خسته موټر کې ګرځي مرده د معرف په خسته موټرو کې ګرځي ته د سهار د چاو سره کوش او د پنیر خوري خو معلم په سهار چاو کې د شین چا مرته نه ورسیږي معلم ډیر غریب ژوند دی او د معلم ته درد مر رسوي معلم ته تکلیف مر رسوي معلم ته سہولت برابر کی که څو غاړي چې دا وطن پرمختګ وکړي معلم ته د سہولتونو برابر کی د معلم ژوند دی آسان کی د معلم ژوند ته د مشکلات نور پیخي یعنی اوس درته سویم چې دومره مشکلات سره معلم مخامخ دی هر استاد ته مثال کې درد 15 شپږ سیمپونو شوخي ورکو شي وی چې له انټرنونه واخله نو په دومره مشکلاتو کې اخته کړی دی خو د معرف کارکونکو قلارې په خپل دفاتر کې ناسي خسته کلی سیګان ورته لګیدلی خو زما معلم چې په شاګرد ته ولاړ دی د سره مر لاندې ولاړ دی او هغه تختی ته ولاړ دی او هغه تباشیر سره ولاړ دی وسلیری ساتو په دغه د بچی په غم کې دی چې دا بچی سره کوم ورځم خو باوجود هغه تکلیفونه او دردونه خو تیری د معرف لالهندی او د معرف د نادو دی ورپسې بیلی وی چې دی د ورشي دی د پیلا بیلی خبرې کې لا پټکی په بیلی وی د نظر چانو دا په کلا بیلی خبرې وی کنه نو مونږ چې پویګو معلم ډیر زیات دردول کیږي او د دې چارواکو نم غوښتنه هم ده چې د الله نه ویریږي نو خو مونږ ایس اسره نه لرو او د الله نه ویریږي خو معلم ګوره اتفاق لري په دې د قانې اوسېږي ټول دی واوري مونږ چې دا غږ نه جی کوو مونږ لږ صبر کوو مونږ په دې پویګو او داسې نه کوو د دې خلکو په سر باندې چې د خپل حق لپاره بل حق نه خورو خپل حق غواړو خو دې ته موږ دې د مجبورۍ چې د خپل حق د پاره د نور حق وخورې استاد حقیر ډېر مننه له تانه ډې او استاد نازې تانه هم مننه چې په دې سار کې موږ ته زمونږ خبرونه ترلاسه کړې مننه د ټول شرط تلویزیون رادیو کارکونکو همکاران او تخنیکی چارو مسولین ټول ته د موږ سلامونه او احترامات وړاندې کوو او تاسو ته د غلي معرفت د ورځې مبارکي دغه ستاسو د تلویزیون لاره ز ټول افغانستان خوونکو ته بیا یو ځل بیا هم مبارکي خوشاله زموږ طرف هم مبارکي قبول کړئ ستاسو د کیمرې په هیله خوشاله آدرنه کوتن کو د سار په شرکت د خبرونې منوالو نه خبرونه د دوستانو تاسو ولې د لچې د میزان د لسمه د مالې نړیوال ورځ و المنزل کې یو خوشبختانه چې د افغانستان هم ځنې زینو کې المنزل کې د خوشنګ چې حقیقت سره یادونه کړو استاد یادونه به تیر کولو په نسبت باندې سکال نو دا غرض هم د سینل ونه المنزل شو دوستانو که وګورو ما مخکې یادونه کړو چې مهمه برخه زموږ عادي خون کو د معرفت برخه ده چې باید خاصه توجه ورته وشي زنه پیغام چې بلې دومره ستونزو سره سره یا هم دومره وعده چلی دی سره کیږي بل اخر هم رسیدګي ورته نه کیږي یا هم علت بده دی سه چې رسیدګي ورته نه کیږي خو دوستانو څنګه چې لومړی نه موږ خبرې وکړې یادونه موږ چې خون کې په خپل سوځي نور ترڼا ورکې په دې معنا چې دوه مشکلات دیو په ځان باندې تیرې په داسې ځایونو کې دیو تدریس کوي چلته بل اخر په دې ګرمۍ وختونو کې ډېرې وخت هلته د پکې یا هم د برق زمینه مسایل دي خو دونه ستونزو مشکلاتو سره سره چې یو ښوونکی په ځان باندې تیرې هغې په بدل کې دي ورته نو هغه امتیازات چې ورکول کېږي ډېر کم دي نور هغه ژمنې وعدې چې ورسره کېږي تر ډېره پورې رسیدګي ورته نه کېږي په دې هیله چې د ښوونکو ژوند ته خاصه توجه وشي هدې خبرونې خو رسې شي وکړي والې نړۍ مننه له ټولو لیدونکو نه چې تر دې دمه پورې له موږ سره و خبرونه راسره ولیدله خبرونه پای ته رسو تر بلې خبرونې الله مو مل شه ښه وختونه الله مو مل شه